دی یو چا راته دروغ ویلي دی یو چا راته دروغ ویلي یو بې وفا راته دروغ ویلي یا دروغجنه یاره څه دې کړمه یا دروغجنه یاره څه دې کړمه پل پل دي تا راته دروغ ویلي یا دروغجنه یاره څه دې کړمه پل پل دي تا راته دروغ ویلي هغه چې تا به قسمونه خوړل هغه چې تا به قسمونه خوړل هغه دې لا راته دروغ ویلي هغه چې تا به قسمونه خوړل هغه دې لا راته دروغ ویلي او دوه شعر دي دومره قدر دې مقبول شم دومره قدر دې مقبول شم چې د یار په در قبول شم دومره قدر دې مقبول شم چې د یار په در قبول شم سر د کام په سر دې اخرم سر د کام په سر دې اخرم چې قائد د نوي کول شم سر د کام په سر دې اخرم چې قائد د نوي کول شم او زه که ستا له نظر پرېوځم زه که ستا له نظر پرېوځم یاره بیا خو به فضول شم او دوه شعره نور دي وخت څومره چلول او په هنر باندې وخت څومره چلول او په هنر باندې زار د بیلتانه راکوي وژنې مې وخت څومره چلول او په هنر باندې زار د بیلتانه راکوي وژنې مې زه ترېنه خیرات د مینې غواړم هغه دغه نه راکوي وژنې مې زه ترېنه خیرات د مینې غواړم هغه دغه نه راکوي وژنې مې او حسن صاحب اوس د ژوند په داسې سټیج ولاړ یم اوس د ژوند په داسې سټیج ولاړ یم څوک چې راله څه راکوي وژنې مې خیام صاحب غزل مطلب ده زه د جانان محبت پیژنم زه د جانان محبت پیژنم د دې جهان حقیقت پیژنم واړه د خضر پجامه کې ګرځي واړه د خضر پجامه کې ګرځي زه غداران د ملت پیژنم واړه د خضر پجامه کې ګرځي زه غداران د ملت پیژنم او له خاورو جوړ یم خاورې کېږو خو به له خاورو جوړ یم خاورې کېږو خو به زه د خپل ځان حیثیت پیژنم تل پکې راج د زاردارانو چلی تل پکې راج د زاردارانو چلی د پاکستان حکومت پیژنم او مدام مذهب او په اسلام مدام مذهب او په کام سر ورکوي مدام مذهب او په کام سر ورکوي کښلي ځوانان د مروت پیژنم او مدام مذهب او په کام سر ورکوي کښلي ځوانان د مروت پیژنم او ټول کائنات ته د لویۍ ذکر کړي خیام صاحب ټول کائنات د لویۍ ذکر کړي رب ستا شان و شوکت پیژنم او مختارس کو انوره بیل بیل مزاجونه لري انوره بیل بیل مزاجونه لري خواږه یاران د صحبت پیژنم ډېره مننه خوشحال اوسئ آباد اوسئ